سکل روژه داسې مهال راځي چې پر اوکراین د روسیې د برید له امله د خوراکي موادو نرخونه پورته تللي. عربي هیوادونه هم د خوراکي موادو د لوړو نرخونو له ستونزې سره لاس او ګریوان دي. مصر چې له اوکراین او روسیې غنم راواردوي، د اوکراین لانجې د روژې په میاشت کې د خلکو پر ژوند ناوړه اغیزه کړي. له کرونا وروسته روژې ته سږ کال د خلکو د استقبال خوشحالي د نورو کلونو په پرتله متفاوته ده. هو، ځینې نرخونه یو څه لوړ شوي ځکه چې روژه رارسېدلې او دا په کال کې یو ځل وي. خو بلخوا سږنۍ روژه د یمن د خلکو لپاره د سولې د خبر سره مله ده. په یمن کې د جګړې ټول اړخونه په داسې یو اور بند چې د روژې له اولې ورځې به ناپیز وي هوکړه کړي. I commend the government of Yemen. د جګړې ټول اړخونو په یمن او د یمن د پولو په اوږدو کې د ځمکنیو بحري او هوایي نظامي عملیاتو د درولو هوکړه کړې. دا موافقه د روژې د مبارک میاشتې له پیل سره سمون خوري. له رواجي اړخه زیاتره اسلامي هیوادونو کې خلک د سعودي عربستان له اعلان سره سم روژه نیسي، خو په دې وروستیو کې یو شمېر هیوادونه په دې برخه کې خپلې پریکړې کوي. پاکستان کې سبا د روژې اوله ورځ ده. رمضان المبارک صبر کا مہینہ ہے، اس میں ہمیں صبر کرنا چاہیے. روژه د صبر میاشت ده. موږ باید خپل مورال لوړ وساتو او د نورو سره د مرستې کولو هڅه وکړو. بېوزلو، یتیمانو، خپلوانو ته باید ډوډۍ ورکړو. د امریکا ولسمشر د یوې اعلامیې له لارې د نړۍ او په امریکا کې میشتو مسلمانانو ته د روژې د رارسېدو له کبله مبارکي ورکړې. ولسمشر بایډن په یوه اعلامیه کې ویلي، زه او لومړۍ میرمن په امریکا او د نړۍ په بېلابېلو برخو کې مسلمانانو ته د مبارکې روژې د پیل له امله خپل نیک احترامات وړاندې کوو. د امریکا په ګډون د نړۍ په بېلابېلو برخو کې د روژې مقدسه میاشت د فکر او روحاني ودې یو فرصت دی. خلک په دې میاشت کې د خپلو کورنیو او خپلوانو سره د روژې د لمانځلو پر مهال د اړمنو سره د مرستې لپاره سخاوت او صله رحمي ښیي. بلخوا د طالبانو حکومت د کار او ټولنیزو چارو وزارت د روژې میاشتې پر مهال رسمي کاري رژیم ته تغییر ورکړی. د دغه وزارت د یوې اعلامیې له مخې په دولتي ادارو کې رسمي کار د سهار په 8 بجو پیلیږي او د ماسپښین تر 2 بجې پورې به دوام کوي. احمدالله چیول، آشنا تلویزیون، واشنګټن.